طالبان له امریکایي اډو مو هېڅ ساتنه نه ده کړې. خپاره شوي خبرونه یوازې اوازې دي. طالبانو د رویټرز اژانس هغه راپور رد کړ چې ګواکې تیرو 14 میاشتو کې طالبانو نورو وسلوالو ډلو څخه د امریکایي اډو ساتنه کړې ده. رویټرز ویلي و چې طالبانو له امریکا سره د دوحې تړون د توافقنامې د پټو ضمایمو له مخې د امریکایي اډو ساتنه کړې ده. خو طالب ویان ډاکټر نعیم ویلي چې کوم تبلیغات چې په ځینو رسنیو کې د اسلامي امارت د مجاهدینو لخوا د اشغالګرو د اډو د ساتنې په اړه ښکته پورته کیږي بې اساسه تبلیغات د هیڅ حقیقت نه لري. بل لور ته د اشرف غني د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب هم وایي چې دوی د طالبانو لخوا د امریکایي اډو د ساتنې په تړاو هیڅ معلومات نه لري. باید وویل شي چې تیرو 20 کلونو کې د امریکایانو او د ناټو نورو غړیو هیوادونو د پوځیانو اډې، کاروانونه، هوټلونه او د راټولېدو نور ځایونه د افغان ځواکونو لخوا ساتل کېدی او لا هم دا ملګرتیا دوام لري.